السلام عليكم مرغوب سنگال لي خير ٹھیک ٹھاک امید ہے رب اپن تیرا رب ٹھیک ٹھاک خیر ہے بھائی ہم تاریخ 1 مئی 2023 او رز دا دا گل رز دا موسم دا باران دے نری نری ساس کی سیلے جا کر مخلوش وس لگا ودر دل دی او نری نری باران وری گی او دلتا وبخر شروع دے دو بددی طرف نراغلی دی دا ول دا غټ لخته دې مین لخته دا غن راغلی دا د سی راغلی دي دې غنو په پټي باندې ور پتا دي مدا غنی وب کې تلې ورته اړولي تلې کړي دی وسی وب کوي کوکی وتا زمیدار ما په کې لګیا نو خاور ما ور مرکله او وسله وب ورته